درود شریف ہو اللهم صل علی سیدنا مولانا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حضرت معرور رضی اللہ تعالی عنہ دایو تابعی دے جلیل القدر یولے عالم دے صحابہ سر ملاقات کڑے دے فرمائی ما در ابزی پا مقام باندی دا حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سر ملاقاتک حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ میں ولید چی دسر یو غلامو دچ سنگ جامع غستوا اقسی جامع دا دی غلام هم وا وی مات تپوسو کو چه داولی عام قانون دادے چه دا غلام جامع دا دا مالک دا جامعینا کمزوری دا مزدور جامع دا خان دا جامعینا کمزوری ماوی داولی ستا دا غلام جامع یودا حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ راتا فرمائل چی ما دی غلام تا یو رس کنزل اکڑا او کنزل میں سو اکڑا چی دا مور پیغور میں ولوار کا وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام راتا فرمائل انکا امرؤن فیک جاہلیہ یقیناً تا یو سڑے چی پتا کی جاہلیت تے داستا سرونا داستا سرعیت تے دا اغین بولا خوراک ورکوی چی دا کمین تاسو خوراک کوی اغین بولا جامع غندی چی دا کمین تاسو جامع غندی او تاسو پدی غلامانو باندے زیاد مشقت ما چوی او که تاسو پی زیاد مشقت واچو نو بیا ور سره امدادو کئی کارم پی سیواک لوڈم پی سیواک نو بیا ور سره امدادو کئی دیزے پوری دا نبی علیہ السلام حدیث مبارک دے دا خدا حدیث آسان و سلیس ترجمہ وا دا حدیث وضاحت دا دے چی پا عربو کی دا قانونو بلکہ زمونگا استاسو علاقو کی دا قانون دے چی دا یو خان سر سوک مزدور وی دا خان جامع قیمتی وی دا مزدور جامع کمزوری مزدور او خان ارسڑے پی جنی چی دا خان دے او دے مزدور دے نو دا سی عرب و ممالکو کے ہم التب غلامانو نو دا غلام جامع با کمزور وا دا مالک جامع با سیوا وا ندی تابعی دا صحابی اولی دا خوچ کم جامع دا دی مالک و دا حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ
امقص جامع د غلام وا. اس دا غلام سو کوئی حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ او سو کوئی د یو بل غلام ابا مراوح رضی اللہ تعالی عنہ. بہرحال د یو غلام جامع بالکل یو شان وا. ناغه ته تعجب خبر اخکار شو چې دا څنګه چللې. عام قانون دا دی چې د مالک جامه او د غلام جامه کې فرقي او دا بالکل یو شان دی. نو تاسو ته وکړو چې دا ور استاسو دا جامې یو شان دي، د غلام او د مالک در کې پته نه لګي په جامو کې. ناغه ورته وی قصه وره. یو ورځ نبی علیہ الصلوۃ والسلام موجودو او ما دی غلام ته کنزلی وکړي. کنزلی سوی خود مور پیغور میں ورکا. او بل حدیث کی راضی حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ دی غلام توی ابن سودا، اے د توری خزی بچیا، اے د توری خزی بچیا، ان استا مور تور د نستا رنگم تور دے. صرف دومره ورته ویلی. منگو تاسو کنزلی خراب خبرو توان. کنزلی هر غسیس توی چې انسان پاغي خپکی. یو سړی ته دی چې ستا سترګې خینې دي، دام کنزلی دي. یو سړی ته وی چې مړ ستا پلار خو بلری خرصول، دام کنزلی دي. د چا عیب بیانول داغه مخامخ چې داغه پزړه خپکیږي دي ته کنزلی وای. بس نوې ما کنزلی وکړي. خو دې پر حدیث کې لفظ داسې دی چې انی ساببت رجلا، هغه سړی ما ته کنزلی وکړي او ما هغه ته کنزلی وکړي. حالان کې داسې نه و، دا ورته کنزلی کړي وي هغه ورته نه وی کړي. خدا قانون دی چې اکثر کنزلی د دواړو د طرف نه. ته چې چاته کنزلی وکړي ښکاره خبره هم تا ته کنزلی کوي. بل حدیث کی راضی حضور فرمائی چې آخری دور کې و خلق خپل مور او پلار ته کنزلی کوي. اصحابو تاسو که مور او پلار ته وسنګ کنزلی کوي، وې دبل مور او پلار ته به کنزلیو کې نو هغه بد د مور او پلار ته. نو ځکه دا باب د مفاعله صيغه د مفاعله مستعمل. نو صرف دومره ورته وی چې اې د توري بچیا او یاد دی وجنه چې ورته چې ستا مور خو عجمی ده. نو دا عجم توبم چې د په عربو کې یو عیبو. بهرحال د مور پیغور ولا ورک او حضور واورید. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته غصه شه. ابو ذر تاکم د جاهلیت د زمانه خوې ده، د جاهلیت د دور خصلت درکې ده. دا سم کوا چاته د مور پیغور ما ور کوا. دا خو ستا غلام نه او ستا رعیت ته، ستا کشران دي، ستا کورنۍ ده. دیله به د هغه سیز نه خوراک ورکې چې کم ته خوري، هغه سیز سکاک به ورکې چې کم تسکي، هغه سیز جامې به ورکې چې کم تا غوندي، تسویه به کې. او داسې کارونو باندې دوی مکلف کوا چې برداشت نشي کوله، او که په داسې کار د مکلف کو نو بیا ورسره امداد کوا. دا د حدیث مقصد او لګه معمولی تفسیری معنی و. خدا حدیث چې ده کنه دا ګوره د علم کان ده، د علم یو خزانه ده. دی کی چې کم فواید او احکام پراتی دي نو حیران بش. خو یو سو بدلتی وی ما یو مسله دی کې دارا وتا چې کنزلی خصیز نه ده. منګو تاسو ته د کنزلو پته مو لګیدله، منګو تاسو فحش وینا ته کنزلی وایو. اګوره دی حدیث کې صرف دومره ورته ویل چې اے د توري بچیا،
یعنی کم سیس چې چاته سړی داسې خبره وکي چې هغې باندې خفه کېږي، د هغه عیب بیان کی، نو دا کنځلي دي او کنځلې حرامې دي. نو یو مسله پکې دا راووته چې حضور ورته وفرمیل ته یو سړی پتا کې جاهلیت ته، یعنی دا کنځلې کول د جاهلانو کار دی او تا کې ګوره هغه خصلت موجود دی، نو کنځلې ښه عمل نه دی او کنځلې ښه صفت نه دی. کنه حضور بدی ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ته داسې نه غوسه کېد او دا ګوره عام صحابي نه دی. نبی علیہ السلام فرمایي د زهد د تواضع د حضرت عیسی علیہ السلام غونډه ده. غزوه تبوک کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام تاسو کا ابو ذر بچرته یا ورته قربان هغه بچرته مدینه منوره کې ګرځي، ویلنا اړې زبردست اړې دی، عاشق دی، شوی کته ځان لرا روانو. حضور فرمایل رحم الله ابا ذر، رحم الله ابا ذر يمشي وحده ويميت وحده ويبعث يوم القيامة وحده. الله دې په ابو ذر رحم وکي، دې ځان لرواني تګم ځان لکای او مړکیږي بم ځان لسوک ور سره اینا او پورز د قیامت کې بزان لرا پاسيږي. نو حضرت عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمای زه ورس په سفر وته وم او په یو ډاګ روان ما چې وړې رکې نه راوړېدم چې ګورم کټ پروت ته. ما تاسو کدا د چا دی؟ وی د حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ د وفات ته. وای ما ته د حضور خبره یاد شو چې رحم الله ابا ذر يمشي وحده ويميت وحده. الله دې په ابو ذر رحم وکي، ځان له مظلم کوي او ځان له مړکیږي. وای ما سره نور صحابه د وصیت هم کړو چې په دې ډېر کوي به صحابي راوړي، تاسو په هغه خوراکم کوي او مال غسل هم راکوي او مال زما جنازه هم کوي. هغه له غسل هم ورکو. ابو ذر رضی الله تعالی عنہ بیا عمل تخغم ک. نو دا ګوري یو لوی شخصیت صحابي دی او ډېر بزرګ ترين صحابي دی او دته حضور وای انک امرؤ فیک جاهلیه، ته یو سړی تا کی جاهلیت ته. نو کنځلي خسیز نه ده، د اسلام د نزول نه بعد کنځلي بندي. حضور زکه فرمایي چې د منافق درې علامات دي. یو علامه دا ده چې خبرې کوي نو کنځلي وکړي. یو حدیث کې دا راغلی دی چې خبرې کوي کنځلي وکړي. کنځلي انسان ته خو پرېدا. حضور فرمایي لا تصب الدیک، چرته بم کنځلي نه کې فإنه يوقظك للصلاة. تامون سره پاسه هغه علماء دا مسله روباسي چې یو سړی وده دی او تورته پاسه رو مستا دا وده سړی با دا بل سړی چې ویخ دی او دې پاسه دې ته بکنځلي نه کوي ولې مستا دی پاسه. نو یو مسله پکې دا ده چې کنځلي ستوي د چا عیب او بدی بیانول مخامخ چې په خپکیږي دا کنځلي دي کتار سوي او کنځلي حرام دي. دا مسله تیر وته. لیکن دې مقام کې یو سوال دی. سوال دا دی چې کنځلي خسیز نه ده او حرام دي، نو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ دی غلام ته ولې کولی؟ دا خو صحابي دی، د څنګه کنځلي وکړي؟ نو جواب ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ته پته نه و چې کنځلي حرام دي. دغه وخت پورې حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ته پته نه و چې کنځلي ګناه ده او حرام دي او دا د جاهلیت د دور سیز ده. نو حضور ولا خبر ورکا انک امرؤ فیک جاهلیه، ته یو سړی چې تا کې د جاهلیت د دور صفت پاتې ده. دا غي نه پس هغه کنځلي نه کړي بلکې هغه د خپل جامع او د غلام جامع بالکل یو شان کړه. نو کنځلي خراب سیز دی. الله دې مونږ او تاسو ته محفوظ وساتي. دویم نمبر مسله حکم په دې حدیث کې څه ده؟ هغه دا دی چې چاته به د مور او د پلار پیغور نه ورکوي. ګورئ ها
کده چا پلاران نیکونه لوی خلق تیر شوی نو زمنګ اسلام مسله کوي چې نوسه کړوسه کوده پردې پریده هغه به د خپل نسب په کمال فخر نه کوي چې بل سړی ته رورا تما سره نشي ویلې زمانہ سب کې ټول عقلمند او مالدار او چت خلق تیر شوی دي او ته خمړ نه یې او ته خمړ کولالی ان د نسب په وجبانه ته پاغه باندې فخر کوي او داغه نسب کمزور دی هغه تسپک ګوري لکه څنګه چې شریعت وایي چې دا نسب سبب د فخر نه دی نو دا نسب سبب د سپکوالی او د کنزلو نه دی نو چاته به د مور او د پلار او د نسب پیغور نه ورکي دا شریعت کې حرام دی ګوره دا ورته صرف دومروي یبن سودا اے د تور زنانه بچي حضور ته څومره وسش نو زمنګ اسلام مسله کوي کله چاپ مور او پلار او نسب لوی خلق تیر شه مالداران دي علما دي صاحب زادگان دي عاقلان دي هر مرتبه ورته ملاو ده هغه په دې خپل نسب فخر نه کوي نو چې کله د نسب اوچتواله سبب د فخر نه ده نو د نسب کتواله سبب د پیغور نه ده هر سړی خپل خواري کوي کستا عمل خو بس خسړی کستا عمل بدو بد سړی کبر نسب دی خو کخنو نسب خپل کار دی او ستا خپل کار ځکه حضور فرمایي من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه پورز د قیامت کې چې د عمل د وجه نه جنت نه رستو شوي نسب تا جنت ته نشي داخلوله بس ختم او یو خبره ده نسب ګوره سړی له دیکا ور کوي نسب کل متروک نه دی ګوره ان که یو سړی نیک سړی دی بزرگ سړی دی منځونه کوي روزي نیسی ذکر د الله پاک کوي او سید هم دی او بل طرف ته دا بل سړی نیک سړی دی بزرگ سړی دی تقوادار سړی دی خو سید نه دی نو دا سید سره بیا د دې نسب مرتبه سیوا دا اگر که په عمل کې دواړه یو دي خدا سے د دې دا مقصد نه دی چې یو سړی د خپل عمل نه کوي نو نسب سبب د فخر دی نه عمل سیوا دی د دې بل عملم سیوا دی خود دې عمل سیوا سره نسب هم زبردست دی د دې نسب زبردست نه دی نو د مرتبه ته بیا سیوا ده صرف سید تو یادو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اولاد یادو نو یو مسله پکې دا ده چې د نسب اوچتواله سبب د فخر نه دی د نسب کتواله سبب د پیغور نه دی موږ تاسو پښتانه یو بل ته پیغور ورکو مړ ته ستا پلار ته معلوم دی ته د چا بچي او ستا مور ته یاد شي مړ ستا د مور یو مور وا او دا چل وکاو دارونو ټول ناروا دی او حرام کار دی چاته به د مور پیغور نه ورکه چاته به د نیا پیغور نه ورکه چاته به د پلار پیغور نه ورکه چاته به د نیکه پیغور نه ورکه مونږ او تاسو به خپل عمل سمو که زمونږ عمل سمو نسب بیکار دی یا صحیح دی مونږ او تاسو اوچت یو که زمونږ عمل خرابو نسب بیکار دی یا خراب دی مونږ او تاسو خراب یو بس نو دیمه مسله پکې د نسب راوت درم نمبر مسله حکم په دې حدیث کې سره او هغه دا دی چې لاندې خلکو باندې با رحم کې دا څنګه ده چې صرف مالک ته خبره متوجه ده غلام په باره کې به گزاره کوي ټول شروع د حدیث لیکلي دي د دې حدیث لاندې چې دا حکم هر مالک ته متوجه دی د هر د کور مشر ته متوجه دی دا حکم چې څوک هم د کور مشر شو د سارو مشر شو د مزدورانو مشر شو دا بلاندې طبقه ته یو شان ګوري څنګه چې ځان ته ګوري دا سه بلاندې طبقه تم ګوري اصل خوراک کی یو د خوراک او صاف دی ګوري یو اصل خوراک دی اصل خوراک کې بستا کشر ہوتا بالکل یو شانی اصل جامه کې بتو استا کشر بالکل یو شانی
اصل سکاک کې به تو ستا کشر به بالکل یو شانی. د دې وجه نه شریعت مسله کړې ده چې اکثر د کور مشر سړی خپل لاندې کشرانو ته وای وخت تیار شي کبان تیار شي وای مالته بیر داسې کورمرو باسو کېدا دا به بیا خورم. محدثینو د دې حدیث لاندې لیکلي دي چې د کور مشر به دا کار نه کوي. د لاندې د طبقه بلکې یو شان بګوري، خوراک به د ټول یو شانی، سکاک به د ټول یو شانی، او جامع به د ټول یو شانی. هر مشر ته د کور مشر وي، کده مزدورانو مشر وي، کده د لاندې غلامان دي، کده د لاندې ساروي دي، ټول باندې به رحم کوي او کوشش به کوي چې د دې په منځ کې عدل وکړي او د دې په منځ کې انصاف وکړي. او کوي نکړه الله پاک به دنه تپوس کوي. نبی علیہ الصلوۃ چونکه دا مسله ډیره مهمه ده، موږ او تاسو نه ډیره غلطیاں کیږي د کشرانو په باره کې، نو دا ډیر زیات خطرناک ده. او دنیا کې چې کم سیز ډیر خطرناک پاغه بورډ لګولې خبردار 11000 لینډ باندې لګای، فوجیان خپل چې دینو په سړک باندې لګای، خبردار یہ شارع عام نہیں، یا خبردار دا 11000 لینډ دې کې ګوتی دی وروړي نسی دی. د قرنګ عقاید او جهان د مشر طویل دي چې خبردار کلکم راعن، هر یو تاسو نه ګوري راعي دی، وکلکم مسئول عن رعیته، او هر یو له تاسو نه به د خپل رعیت تپوس کی وره. خبردار بورډ په لګیدل دی. نو دې سیستم د مسلمان متوجي کیږي چې زمالاندې کشران رالو زه یو زبردست امتحان کې گیر شو. حضرت سلیمان علیہ السلام چې بادشاہ شو، مونږ تاسو هم داسې کوو چې بادشاہي کرسی مرتبه راته ملو، خوشاله مبارکیان دي او ډزې دي. سلیمان علیہ السلام چې بادشاہ شو او خصامه بادشاہي مونږ خوشحالي پکارم و. سلیمان علیہ السلام چې بادشاہ شو، څومره د دنیا مخلوق چو مبارکۍ لورتلو، مبارکم شه صاحب، مبارکم شه، مبارکم شه. نو وی میګه ولا راغو، میګه ورته وای سلیمان علیہ السلام الله پاک دې دل صبر نصیب کی او خفکیګه ما یولې مصیبت کې گیر شي، الله دې در تاجر نصیب کی. الله پاک نه سوالونه کوا چې الله پاک دې امتحان کې کامیاب کی. سلیمان علیہ السلام ورته فرمایله جیبه دا ټول حیوانات مال مبارکی را کوي او ته ما سره غم راضی کې. ورته وی سلیمان علیہ السلام مخکې تانه تپوس تانه کېده، اوس د دې ټولې دنیا بادشاہي درته ملاو ده، د ټولې دنیا تپوس به الله تانه کوي. ګوري عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی که د دجلی د دریاب په غاړه یو سپه د لوګي نه مړ شو تپوس به الله پاک د عمر فاروق نه کوي. دا ډیره لویه خبره ده. ګوري سلورمه مسله په دې حدیث کې دا ده، سلورمه مسله په دې حدیث کې دا ده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ته فرمایي چې د خپل غلامانو باندې داغه د وس نه سیوا لوډ ما چوا، داغه د وس نه سیوا لوډ ما چوا، او که اچې نو بیا به سره امداد کې. علماء د دې لاندې لیکلي دي چې دا هر مالک ته دا حکم دی، کله چې څوک د خره گاډي چلای سم ډیر سیمټ پکې واچي غتلې نشي، یا سندال ډیر سیوا مال واچي، یا سپیل ډیر سیوا، دا په شریعت او په اسلام کې ناروا دی. الله پاک به د دې سندا او د دې خره او د دې میخي وغیرہ د دې استانه به الله پاک تپوس کوي. ګورئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي هغه وخت پوری جنتیان جنت ته نشیتله، دوزخیان دوزخ ته نشیتله، ترسو پوری چې دا ساریو انسانان د یو بل نه حقونه وانلی. تا چې ساروی له گزار ور کړي تا ور باندې پند چولې ده ته بس اومه او اسم نشته आवाज نه کوي. په ورځ د قیامت کې به الله پاک دل چوکور کی او تا نه مسندا جوړ کی او داسې بدی وای داسې چې یاد بو ساتي. داونه وی چیرې زبز بچ شوم.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي تر دې پوری چې د یو ساروی خکر نشته او د بل ساروی خکر شته په دنیا کې د دې خکر والا لګیدلو دا بغیر خکر ساروی والو الله پاک به دې بغیر خکر والا تخکر ورکی او د دې خکر والا نه بخکر والی او د تبو چخپل بدل وال دا فیصله چې نی شوی دا غینه مخ کې نه جنتیان جنت تتلی شي نه دوزخیان دوزخ تتلی شي پہلے به الله پاک اعلانو کی اے جنتیانو خاموش ادری گئی جنت تبزینا تاسو باندې د دوزخیانو حقونه دی پہلا غور کی دوزخیان برا پاس یو د جنتیانو نه به حق والی او دوزخیانو توي باس مودرک مزه جهنم تا ستاسو باندې د جنتیانو حقونه دي پہله به حق والی پس تاغه نه به جنت او دوزخ ته ځي بره الله پاک مسلمان ته هر څه معاف کوي لیکن د بل مسلمان حق ورته الله پاک نه معاف کوي نبی علیہ السلام فرمایل شهید تا هر څه معاف کیږي هر څه او به اعلانو ک الا الدین قرض او پردې حق ورته نه معاف کیږي بره تا چاله سپیړه ورکړه چا باندې ظلم وکړه دا الله پاک تا پسیولی کل عمل نامه کی دا بدل بخلاصه یا دنیا کې یا آخرت کې دا بدل بخا مخا خلاصه د دې خلاصې ده نشته نو په دې حدیث کې دا مقصد دی چې هر سړی بدلان دي خلق لحاظ ساتي که ظلم یې وسره وکړه زیاته ور سره وکړه الله پاک با دې کشرانو ته دې لاندې طبقه ته حکم کوي او د دې مشرانو نه بدللی بعد کې به جنتیان جنت تزي او بعد کې به دوزخیان دوزخ تزي نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه ته فرمایل ټول دنیا کې زیات غریب پیژنئ هغه یو قربان پیژنو چې چا سره پیسې نه حضور فرمایل نه دا غریب نه دی غریب در تزخم چې انتهایی زیات غریب دی حضور فرمایل غریب هغه سړی دی چې دنیا کې دومره نیکی کړی وي لکه د احد د غر عمره په ورځ د قیامت چې راشي یو زبردست نیکی ډیرې ورته لګېدلې ده ډېر خوشاله چې بس ما خو نیکی کړې ده منځونه دي روزي دي زکاتونه دي حجونه دي صدقات دي خدمات دي او الله پاک به اعلانو کی چې چا د سره حق دی راشي والی دي یو براشي چې افلانی ټیم تا ما ته سپیړه نه ورا کړی او در کړی مې وا شاو مال خپل حق راک ډېرې بلګېدې دا غینه بولنی کی ورکی بل براشي مالې کنزلی کړی بل براشي مانه شوتل وړې بل براشي مانه بوساړه وړې دا بل به ایمان چپړ وړې دا بل به ایمان دا وړې حضور فرمایي دا سه حتی خبر اورسي چې د دنیا کوي به ختم شي نیکی به ختم شي او د حقداران به ختم نه اومدې ما را چلیږي با تر دې پوری چې ار یو چې چا د سره حق دی دلو بدی ور کوي چې دا زما بدی هغه بدل کې واله دومره بدی به جمع شي لکه د هود د غرومره